السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو نن به په دې ویډیو کې زه در وښیم چې د خپل سکول یا ادارې یا د سنټر دپاره پیج څنګه جوړوی سي په فیسبوک کې. نو ملګرو اوس دی خلک دی چې خپل د ادارې یا د سنټر دپاره پیج یا آی ډي جوړوي دي په فیسبوک کې آی ډي جوړوي. نو فیسبوک والا دا نه قبلوي چې غټ نوم دي یا د کوچنی نوم خالي قبلوي. نو ډېر خلک په ساو هم دي ملګرو. نو زه به در وښیم چې په فیسبوک کې خپل ادارې یا سنټر دپاره پیج څنګه جوړیږي. ملګرو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او نورو دوستان هم درسره شیر کړئ او که تاسې تر اوسه لا زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی درسره سبسکرایب یې کړئ او پر بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې هره نوې ویډیو زموږ غږ ترتیب پر در ورسیږي. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوم. او البته داسې خپل فیسبوک ته چې رالاست نو رابسي فیسبوک ته دا درې نشان چې کلیک وکړم رابسي اوس پیج موږ وینو چې دا پیج لیکلی نو موږ په پیج وو. که تی پیج جوړ کړی و نو تی سره به پیج راواړئ. اوس سجیسټډ پیج دا خلکو جوړ کړي دي نو تی که لایک کړي دا هر شی به تاله راځي. نو اوس موږ خپل نوی پیج جوړو. کریټ به ووایه که نوی پیج جوړیږي او لایک پیج کم پیجونه چې تا لایک کړي هغه پیجونه درته هلته کتی سي. انوایټ ته خپل دوستان خپل پیج ته انوایټوی سي. نو تا تر اوسه پیج لا نه دی جوړ کړی نو ته به راسې اول کریټ ته چې ملګرو کریټ مو ولې رابسي ګیټ سټارټډ. نو ګیټ سټارټډ چې مې کلیک وکړي پیج ته نوم چې شروع کوئ موږ به ورکړو ټیکنیکل چې تی هر شی ورکوي ملګرو د سکول نوم چې هر شی مې کوي ټیکنیکل چې مو ولې نیکسټ مې کوي سرچ فور کیټګریز د چیز دپاره د ایجوکیشن زه ورته وایم ایجوکیشن نو دی به ستاسو سره راواړي ایجوکیشن ویب سایټ دی ایجوکیشن دی زه به خالي ورته وایم ایجوکیشن دې مو ولې بیا به نیکسټ کړي ملګرو چې دا مې نیکسټ کړي وایي دا پیج ته جوړوي دا یو ویب سایټ لري. ویب سایټ هغه شي ته وایي لکه ته اوس ووایه www.google.com دا یو ویب سایټ دی. نو که ستا سره یو ویب سایټ نو ته درته ویب سایټ هم یادوی سي. زما سره اوس ویب سایټ نشته I don't have any website. نو ته به ورته وایه I don't have a website مې ویب سایټ نشته. نو نیکسټ به یې چې نیکسټ مې کوم اول راځي ایډ کور فوټو بیا یې راځي ایډ پروفایل پیکچر. نو ایډ په کور فوټو شاته تصویر ته وایي ملګرو. نو شاته وایي ته څنګه تصویر غواړې چې وارې کړي ډن مې کړي چې دا کوي نو دا به ستا سره اوس هیټ سي. تصویر به لږ کوچنی ملګرو دا اوس غټ دی نو ستاسې سره به لږ کوچنی تصویر یې ملګرو چې دا مو ولې دا به سیو کړي دا ستا سره سیو سو کور فوټو یې پروفایل ته بیا څنګه پیکچر ورکړي پروفایل ته زه دا ورکوم نو چې دا مو ورکوي راوسي ملګرو سیو بیا کوي سیو مې کوي خپل ادارې تصویر ورکړي نو درته به ستا سره سیو سي. نو سمپل بیا ډن کوي چې ډن مې کوي دا ستا سره اوس پیج جوړ سو ملګرو. دا دې تی کتی سي دا به نیکسټ کې وایي انوایټ فرینډز ستا سره چې څو فرینډزونه دي دا به خالي سلیکټ آل کې سلیکټ آل چې دی کې انوایټس به کې انوایټس دی کې دا ستا سره انوایټیشن ورلی. دویم سټپ ستا ته وایي کریټ پوسټ. نو کریټ پوسټ واره موږ نه جوړو واره موږ ګورو ویب سایټ اول راځي ملګرو که تی پوسټ پر خپل ویب سایټ کوي نو څنګه سمپله طریقه ده رابسي دا پوسټ ده پوسټ چې مې کلیک وکړي د ته د چیز په باره کې پوسټ کېدل غواړې نو زه به ورته وایم دیس از مای نیو پیج چې تی هر شی کوي ملګرو دیس از مای نیو پیج. نو زه به دا پر پبلیش کړم چې پبلیش مې کوي دا به ستا سره پوسټ سي ملګرو. دغه رقم تی تصویران هم هېروی سي تی کتی سي دا زما پر پیج ولاړئ او که مې تصویران کول پوسټ به ووایاست ملګرو اول کیمره راځي که ستا سره تصویر نه وي ډایرکټ یې وساخې پر پوسټ نو تی پر کیمره په ذریعه هم کوی سي. بیا راځي فوټو اینډ ویډیو که ستا سره څه تصویران یا ویډیو وي هغه درته ورکوی سي. کوم هر شی ورکوي نو درته ورکوی سي ملګرو. دغه رقم GIF فایل که دې لایو شروع کوله لایو هم شروع کوی سي ملګرو. نو پوسټ اسانه طریقه دا وه نو ملګرو. نو په مخته ویډیو کې به زه د دې نور سټپ در وښیم چې ستا پیج څو لایک شوی دی تا څونه پوسټونه پر کړي دي څو ویډیو به دې پر پوسټ کړي دي. نو ویډیو خوښه سوي نو نور دوستان هم درسره شیر کړي او تر هغو به نور هم فایده واخلي او که تی تر اوسه لا زموږ چینل نه یې سبسکرایب کړی سره سبسکرایب یې کړي او پر بیل آیکن باندې کلیک وکړي. نو السلام.